موږ تاسو سره نو راځو یوزر فرندلی کنټرول ډیزاین هم موږ تاسو کوو نو ډېر سمپل ډیزاین ده په دوه طریقو دا ډیزاین تاسو کولای شئ چې کوم سره دا ډیزاین تاسو سره ښکاري یو طریقه موږ سره دا ده چې تاسو لاړ شئ یو شیپس را ډرا کړئ او دغه شان تاسو ډیزاینز کړئ سمونه یا یې دې لپاره تاسو ډیزاینز کړئ لکه زه دلته راځم اوکې او دلته موږ تاسو راځو ډرا کوي مکمل هاید ورکو یعنی فول هغه کې راولو او دلته راځو ډبل کلیک کوو ایډیټ کوي او دا سهل ټاپ ته راولو نو موږ سره او بل به زه دا دې سره پوینټ به ټچ کو نو عین ماغه سټایل کې موږ سره شي کېږي ډیزاین کېږي بل تر ټولو بیسټ طریقه دا ده تاسو په خپل ډیزاینز کې ګوري چې آیا دغه قسمه کوم شیپس تا وکنه وګورئ چې د هیرو سیکشن ته وګورو نو هیرو سیکشن کې موږ سره شته سره موږ سره ډایرکشن چینج ده زه به کنټرول ډی کما نو سمپل راځو دلته دا به زه دې جن راوړو دلته به وکې کو دونه گیپ صحیح ده به زوم ان کما هم دونه فاصله ټاپ د خونه صحیح ده بالکل رائټ کلیک کو او دلته ورته وایو چې ورټیکل نه بلکې کنټرول زد به کو هریزنټلی به موږ سره وي رائټ کلیک هریزنټلی ګوره ډایرکټ موږ سره هریزنټلی فلپسو ان هم دغه سټایل کې موږ سره راغی سمونه بل طریقه دا ده چې شیپ واخلئ تاسو دغه شیپ دلته راوړو موږ تاسو او هم دغه شیپس لپاسه راولو عین څنګه چې دا شیپس ده هم دغه شان تاسو هم ډرا کړئ ګورئ کوم شیپس موږ تاسو ټاپ ډیزاین کړی عین ما شان د صرف هاید موږ تاسو ورته اضافه کو بس نو په دې طریقې تاسو چې کولای شئ یوزر فرندلی کنټرول تاسو ډیزاین کولای شئ او کې کولای شئ صرف هیډینګ پاتې کیږي نو هیډینګ لپاره دلته موږ تاسو سره خطر هیډینګ ستا دا به زه کاپی کما او راځو موږ تاسو دلته او دلته راځو پیسټ کوي صرف کلر یې چینج کو فون سایز صحیح ده بولډ کلر یې وایټ ورکو بالکل ځکه زموږ غواړو ټول هیډینګ موږ سره په یو سټایل په سیم ډیزاینز کې موږ سره راځي ایمیج ده الریډي دلته موږ سره شته کنټرول ډی کوي ایمیج دلته موږ تاسو موف کو اوکې او تندونه او بیک ګراوند کلر ده د دې بیک ګراوند کلر به هم دلته راواخلو تم دې بیک ګراوند کلر دې موږ سره په دې سټایل کې شي پاتې کېږي موږ سره کم ډیټیلز دې موږ سره دا دې موږ سره اول راځو موږ تاسو هیډینګ آیکن را انزل کو نو کنټرول سی به کو انتخابو خپل شیپس کنټرول وی کوي دلته نو سب هیډینګ دا ډیټیلز سیم سره سب هیډینګ دا ډیټیلز سیم سره نو راځو موږ سره دلته خطر دا هیډینګ ستا کنټرول سی به کو او دلته راځو کنټرول وی کوي او ورته دا موږ سره هیډینګ راغی نظم کوي دا سټایل دا بزل لارج کما بالکل صحیح شو او دا دی دلته وی او فون کلر یې چینج ورته موږ سره د چی وی وایټ دی موږ سره وی او دلته تاسو ورته کولای شئ خپل ټیکس ورکړئ لکه زه ورته ایزی سٹارټ ان منیج چې دا موږ سره منیجډ اپډیټس څه شو اپډیټ سپل غلط ده فیګما تاسو ته هم خپل ریکمند کی اوکې باقی پاتې کېږي د ډیټیلز نو دلته الریډي لرو کنټرول سی کنټرول وی دلته منظم کومه د لیفټ سایډ ته کو او د دې کلر هم موږ تاسو وایټ کوي اپوزټي تقریبا اتیا کوم چې له بیکاره شي مثلا د هیډینګ نه لږی لاندې راولو دا هم موږ تاسو لاندې راولو چې ومس کې مثلا ټول انتخابو کنټرول جی ګروپ کوي لکه لیفټ سایډ ته رائټ سایډ ته موف کو او غنه بعد راځو کنټرول جی مونږ څنګه کو ډوپلیکیټ یو کاپی کنټرول جی بل کاپی درې دانو ته ضرور لرو درې وړو شول صرف راځو دلته آیکنز کنټرول سی او د آیکن انتخابو څنګه ډیلیټ وي او دلته پیسټ کو راځم لږ منظم کو دلته صحیح ده بل آیکن سم سره د ورډپریس ته کنټرول سی او دلته راځو کنټرول ډی اوکې ورډپریس هم وسو صرف هیډینګ پاتې کیږي نو زه به هیډینګ راواخلم کاپی دلته پیسټ کوم او دا به هم راواخلو کاپی دلته به پیسټ کوم وګورئ نو دا سیکشن هم موږ سره منظم توګه ډیزاین شو کې شو زه به دا لږ کوچنی کومه بلکې دا سیټ دی وی موږ به دا اورال لږ کوچنی کو اوکې او زه به دا ټول انتخاب کوم د آیکن سره د دې څخه به یو مین ګروپ ساس کو ایمیج روکسو بلکې ایمیج سره به انتخاب کو کنټرول جی هیډینګ باید
دا موږ سره برینګ فارورډ راشي خو زه خیر مشکل نشته نو په دې طریقې تاسو چې کولی شئ دا یوزر کنټرول سیکشن هم ډیزاین کولی شئ سره پاتې کېږي ټیکسټ دا ټیکسټ به هم اپډیټ کړو ورته دا ټیکسټ او سنټر کې خو دا بالکل سنټر کې دا منظم ده یو دا به لږ بره کړو د ایمیج ډایرکشن کې به راولو بلکې ایمیج ډایرکشن کې په کار نه ده باید سنټر کې وي مشکل نه سره ولې انسلیکټ ده دا لږ لیفټ سایډ ته رایټ سایډ ته شي بالکل صحیح شو نو دا هم وشو باقي پاتې کېږي چې what our customer are saying دا سیکشن هیډینګ خو لرو دلته نو کنټرول سی به کو صحیح ده او دلته راځو کنټرول وی اوکې به کو ټیکسټ ته اپډیټ کوي ورته او سنټر ته راولو دا هم سنټر ته کوو بس ګروپ انتخابو لږ ټاپ بالکل صحیح راغی او راځو موږ دلته او شیپ ډرا کوو د دې هډ وایډ وګورم او ویډ دومره ده هډ یې 500 ده او دا راغی 570 500 راغی سنټر ته راولو دا هم باید سنټر ته وي لږ ټاپ کوو هغه نه بعد بیک ګراوند کلر ورکو ورته بیک ګراوند کلر دی موږ سره وایټ دی موږ تاسو سره سمانه او شیډو هم ورکو نو دلته ورته وایو چې بیک ګراوند کلر وایټ افیکټ راځو اوکې کوي او دلته ورته وایي شل پکسل دی موږ سره بلر وي او به ورته وایي شل پکسل دا وي او هم مغزور کلر ورکو F3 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 او دا هم سلفي صدقه اوکې ور ماوس سټایل کې راغی پاتې کېږي ایمیج نو د دې زه ایمیج کاپي کوم اوکې آیکن سره راغی پروانه کې آیکن تاسو الریډي فایلز کې سره اوکې پاتې کېږي ټیکسټ ماغر شاید لکه څنګه چې دلته مو سره ښکاري دا ټیکسټ به زه کاپي کوم کنټرول وی کو او کلر به را واخلو چې کوم کلر ده مو سره دا کلر ده اوکې او دلته به زه لږ به ریموف کو او ایټالیک به کو نو ریګولر ته راځو ډیجنم تاسو کولی شئ ایټالیک او کنټرول آی شارټکټ ده ټیکسټ به لږ زیات کو لږ ټاپ ته راولو دې پوزیشن کې صحیح ده بل لاین ته ضرورت ده سمپل لاین تاسو هم ډرا کولی شئ دا نور هیډینګ هم کولی شئ زه به تیار راواخلم چې ویډیو زیاته نشي لینتي نو سمپلی راځو دلته او دا به هم زه د ډیزاین نو کسٹمر سیکشن هم وسو پاتې کېږي بل موږ سره فوټر پاتې کېږي او ګیټ ریډي سیکشن پاتې کېږي اول راځو فوټر ډیزاین ته راځو بیا همدغه شان ورپسې ځو لندي نو سمپل راځو موږ تاسې دلته او دلته ورته وایو چې دا موږ سره فوټر سو لږ ټاپ کراولو صحیح ده او زه باید دا شپ انتخاب کو ټول اورال چې ډیزاین موږ سره بریک نشي دا به زه لږ اوکې کو د فوټر کوم ده هیډ یې 314 ده وګورو بس ټایم چې سټرکچر منظم نه وي ټول ډیزاین صحیح ده ګورئ صرف دا آیکن مو سره راغلل باید بریک نشي او دې منظم کول ته اخر ته راځو او زه منظم کوم بیا به راشو فوټر ته بل یو شته او دلته هم د موږ سره آیکن هم موږ سره غیر منظم دي نو دا به هم زه دلته منظم کوم دلته به راشو دا به هم اوکې کوم نور صحیح دي کوشش کوي چې ګروپ کنسپټ څخه استفاده کوي موږ سره ډېر زیات هیلپینګ کوي دا مې ټول په یو پوزیشنز کې وي او صحیح راغی ټول
نور صحیح ده. راځو کلر ورکو، کلر پیکر ته راځو. اوکې ورته هم دا کلر دی موږ سره وي. اول آیکن موږ تاسو سره الریډي شته آیکن دلته موږ سره د سورس نه هم راخیستی شئ، بر هیډر نه هم راخیستی شئ. آیکن موږ سره راغی او کاپي رایټ د موږ تاسو سره سمه ده. اوکې به کو دا ټکس به هم زه کاپي کوم یا دا مکمل سیکشن زه راخلم چې بیخي ترې نه بېغمه شو. آیکن نه بغیر راغی، بالکل صحیح راغی. ها ګوري که چېرته فوټر ته تاسو ګوري هیډینګ نه موږ سره او سب ما کوم مینوس دي هغه موږ سره راځي. نو هیډینګ لپاره الریډي دلته سټایل لرو. تاسو کولی شئ چې همدغه ټکس راواخلم، کاپي کو او دلته پیسټ کو او صرف راشو فون کلر ورته چینج کو. ورته فون کلر دی موږ سره به دې اندازې دی وي او صرف یې راځو ټکس ورته چینجو. بالکل دا تقریبا ورکو 12 پکسل دی موږ سره هیډینګ وي. بالکل صحیح ده او منظم کوي. ورته هم کوم سټایل ورته هم د ایجن دی شروع سي لوګو مطابق او دلته ورته وایو چې موږ سره د چی پروډکټس دی کمپنی او دا شی دی موږ سره ته موږ سره چې سو پروډکټس او پروډکټس سب هیډینګ راځي الریډي لرو دلته. اوکې او زه به دلته راشم ټکس ورته کاپي کوم چې ویب سایټ هوسټینګ شو او نور شیان شو موږ سره. اوکې څه شو کنټرول ډي یو راغی، کنټرول ډي کنټرول ډي څلور دانو ته ضرورت لرو لکه څنګه چې دلته تاسو سره ښکاري. یا دې جنه به زه راواخلم کنټرول سي. ما صرف طریقه در وښودل چې په دې طریقې تاسو چې کولی شئ ډیزاین کولی شئ. دا به زه بېرته ډیلیټ کړم او کوم اوریجنل ډیزاین چې موږ سره ده هغه به راواخلو. نو هر کله چې تاسو یو ډیزاین وکړو کنټرول ډي بل شو سمه نه، کمپنی راغله، سپورټس لرو او ډومینس لرو او یو بل ټول به منظم توګه تاسې ډیزاین کړئ. هیډینګ ورته چینج و بس. نو زه دلته راځم ورته دا موږ سره کمپنی شوه. ډیلیټو بل سپورټ شو موږ سره. دا بیا راغی ډایرکټ ټکسټ بیا موږ سره کاپي شي او بل چې راغی موږ سره ډومینس راغی. ډومین ټکس به هم زه راواخلم ډایرکټ اوبجیکټ کاپي کیږي خو د خیر ډیلیټ. نو کوم فوټر هم وشو باقي پاتې کیږي دا شیپس. نو راځو اوکې او دلته به تاسې ډرا کړئ. ډرا کوي ویډو هیډ هم دې جنه زه راخلم او ته ویډ د موږ سره دا وي صحیح شو. او هغې نه بعد راځو هیډ هم ورکو او هیډ دې ورته موږ سره دا وي عیني شکل کې ورکو او برینګ ان فرنټ اف کو او بل دا کو چې کلر ورکو. اوکې لږې لاندې موف کو سنټر ته راولو او کوم ټکس یې د هغه ورکو. نو الریډي هیډینګ دلته موږ لرو. زه به همدا کاپي کوم ځکه ستاسو عمومي کنسپټ واخیستو. زه به د بټن سره هم راولو مشکل نشته ده. تاسې پوه شولئ چې څنګه کولی شو چې فیګما کې موږ ډیزاین وکړو. نو دا موږ چې دا زموږ هغه ډیزاین و په دې طریقې تاسو چې کولی شئ خپل هغه فیګما کې تاسې ویب سایټ یو هغه ډیزاین کړو. دا ډیزاین موږ وکړو راتلونکي لیکچرو کې به موږ تاسې کوم خپل ډیزاین چې موږ تاسې وکړو هغه به موږ له خیره کوډ ته چینجو اني ریل ویب سایټ به ترې کریټ کوو تر انتر هوسټینګ ډومین دې هغه پورې به موږ تاسې انشاءالله په دې لیکچر کې کار کوو. او تاسې کولی شئ چې خپل ډیزاین موبایل ته راواخلئ موبایل ته ډیزاینز کړئ. نو راځو فریم ته راځو او دلته سیمپل زه صرف طریقه درښیم او دلته راځم موبایل سایز ورکو سمه نه زه به دې اړخ ته راوړم چې عین مغه شان سي.
نو صرف تاسو هم دغه هیډینګ راخلی کوچنی کوي سایز کې فرق راولي ایمیج کې فرق راولي دلته موږ تاسو سره ټول په رو کې شو کېږي دلته تاسو کالم کې شو کولای شئ یعنې سنگل کالم دلته تاسو راوړئ سمه نه نو په دې طریقې تاسو د موبایل ډیزاینینګ هم کولای شئ نو دا څه موږ سره د ویب سایټ ډیزاینینګ په فیګما کې نو په دې طریقې تاسو فیګما کې ډیزاینینګ کولای شئ راتلونکي لیکچرو کې بل خیر سره موږ تاسو خپل ډیزاین کوډ ته چینجو